السلام علیکم قدرمنو هیوادوالو، هیله ده چې ټول روغ جوړ او خوشحاله به اوسئ. قدرمنو هیوادوالو، لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ زموږ هیوادوال ډېر ناچاره او بېوزله دي، نو هر ورځ له تاسو سره یو نوی کورنۍ مخامخ کوو چې د فقر او غربت آخري کچې ته رسېدلی. نو همدارنګه دغه کورنۍ چې دی یو بوډا بابا ده چې خپې کار نه کوي او دوه ښځې لري او زوی نه لري، یو فرزندي اخیستی. نو د دې حالت ډیر زیات خراب دی. نو د دې حال له تاسو سره شریکولو موږ سره اوسئ. کمړی باڼه مې مات سوه، سترګې مې سرې سوې، در پسې شونډې مې غوټې پرې سوې. یاره ستا یاد کې سومه نیمګاړی، زه دې په ژوند کړم غم له السلام علیکم. زه دې په ژوند کړم. څنګه یې بابا؟ ښه یې؟ شکر الحمدلله. څنګه یې مورته؟ کور مې ښه یې؟ ژوند زندګي څنګه مخې ته وړې؟ والله چې ورغه خور کې دا 4 کاله کېږي چې دا خپې مې مات شوې ده. جر اور سو زړه مې ګنډل دې ځای نه مات شوې دې ځای پورې بیا دغه بیا مات شو، دا مات شو بیا څه شیخونه تېر کړو دغه ته خدای وبخښي. په دې کابل شفاخانه کې خدای پر ازاد ما سره کومک وکړو. دا په څه باندې د څه خوږ شوی؟ موټر ټکر کړی و. ښه تل کابل ته تلم، ها. په الله دا سروبي کې ټکر کړی و. ها. دا 4 کاله کې دا خپې مې مات شوې ده. یو بل خدای کومک کوي. هډوکي صحیح شوي نه دي؟ هډوکي مات دي؟ اړیکې مات شوې دي. اوس دغه ځای لږ نقص پاتې دی. دغه ځای دومره پیسې نه چې شفاخانې ته لاړ شم چې دلته بیا سیخ تېروي. هغه بله ورځ ما ته ویل چې سیخ تېر نه کړي دا ځای بیا اوچتېږي. دغه ځای اوچت ده، داسې کوږ شوی ده. نو دا د کور ضرورت څنګه پوره کوي چې ته په دې حال یې؟ داسې یو خبر درته وکړم که نه، روزګار را ورکوي. خدای ته ما باندې تا ما مهربان کړی ده. دغه ورور مې مهربان شه. خدای په رضا والله چې هغه بله ورځ 500 ما ته ورکړه. خدای په رضا بیا هغه مې مراد مې واخیسته. دا پاکټي غوړي نه ده، پاکټي غوړي مې خپل پرده مې کوو نو څنګه کوي. او نه جای شته او نه ځمکې لرو. یو غیر خدای نه هېڅ. او دا کور ستاسو خپل دی یا نه؟ دا کور زموږ خپل دی. دا خاني نیولی و. دا ډېر کارونه کېږي خور کې. دا اوس نه ده که نه، مخکې دا ځای دی. او هغه د زوی دی؟ دغه زما زوی دی. دا دواړه ستا مېرمنې دي؟ او نو د دې بچي نه کېږي؟ نه نه 40 کاله د دې واده وشو، 22 کاله د هغې. ماشومان د نور نشته؟ نه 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 نه. دې کابل کې موږ مزدوري کولو، یو کور کې مزدوري کولو. دا زنانه راغلو جمعې ورځو، نو دې تعمیر کې زه یوازې ناست یم. نو نور مزدوري ونې راوړو. دا زنانه ما نه پوښتنه وکړه بچیه څو زامن دي؟ ما ویل یاره خوله کې زامن مامن باڼه مې مات سوه. دا په ژړا شو چې په ژړا شو. خدای دې سره ښه کړي تا سره مسلمانانو سره. هغه ډېره ما سره کومک وکړو. خدای ډېره کومک. ستا اوس همدا مشر زوی دی، بل زوی نه نه لري؟ نه نه. نو دا کاروبار څوک نه لري؟ نه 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 غیر خدای دې غونډې ما نه پوښتنه. نو دا خلک چې ګوري کورونو ته هر څه راوړي، زامن یې شته، هر څه ورته کوي، ستا زړه کې څه نه ګرځي؟ ولې نه کېږي؟ څنګه وکړو؟ ناهیلې کېږي که نه؟ او څنګه وکړو؟ او دا خلک کورونو ته هر څه راوړي او ته ناهیلې زړه ناست یې. دا د ژمي شپې ورځې دي او دا یخه کوټه. همدغه کوټه کې پروت یم. نو دا څنګه تېروئ؟ او ستا خو خپل هم داسې تکلیف لري. خدای مهربان شي. نو څه به وکړو؟ څه به وایي؟ راته ژړي ښه مورکې ته ووایه. ورې داسې شی نشته نه. بل کور لږ غوړي راوړم، لږ پوړه راوړم، کتغ راوړي. دا لږ داسې جاړي چې داسې جاړي داسې جاړي. کوم ځای نه وکړم؟ هېڅ هم نشته. د الله نه موږ د دې نه د الله هېڅ هم نشته.
یو بل و دا سړی ده یو هلک یې فرزانې مونږ اخیستې ده بدین الله هېڅ څوک نه لرو سترګې مې سرې سوې در پسې شونډې ټول دا خلق مونږ چپلاقې کالي ټول مونږ ته ورکوي بدین الله هېڅ شی مونږ نه لرو ټول خلق دا چپلې دا بوټي دا هلک ټول دا خلق مونږ ته ورکوي بدین الله دغه هېڅ شی نه لرو مونږ خادم بس مورکې دا څنګه چې مې دغه بابا نه پوښتنه وکړه دا خلک چې کور ته سره وړي دا ضرورت پوره کوي هر سره وړي جمع دی که نه ستاسو زړه کې څه نه ګرځي هر څوک ارمان لري څوک پنډ لري کچالان راوړي د خوراک هر چیز راوړي زه هر چیز مې ارمان لري خدای شته تا هم راځم داسې جړم خدایه الله ورکوي موږ ته او دا څوک قبله کې ده نه دا لږ شی دغه نه خوري یو کچالان خوري وژاړي یو بل څوک دا ورکوي قطغ او وریجې یا ډوډۍ هر څوک ارمان لري خوري زړه ته داخل مې د څلور میاشتې کېږي چې زه دې ته زه خدای چې ما باندې خطرناک نه لري چې 2 کیلو غوښه مې خوړلی ده نه صبر کوو صبر کوو یو کور ده یو هغه غوښه پخوي مونږ ته شوروا راوړي دا مخامخ کور نه ده هغه دال پخوي هغه لوبیا پخوي راوړي یو کاسه یو غوړي وریجه راوړي بچیم بیا اینجا بشی در پسې شونډې مې غوټې بچیم تو چی گفتنی داری؟ چی میگی؟ چی میطلبی؟ او مردم که آواز تا میشنوه برای چی گفتنی داری؟ چی میگیش که برات بیاریم؟ حالا چبلق بچیم که اینجا تو کار میبینی نه که برای خود هر چیز میگیرین لباس برای خود میگیرین چبلقا میگیرین پیسه کتش میباشه در دل تو چیز نمیگرده؟ چی میطلبی از کاکا برات بیاره؟ چبلق در مکتب هستی؟ نه صرف قرآن شریف میخوانی؟ خب میخوایی که در مکتب داخل کنیم؟ خب حالا دیگه چی میطلبی که برات بیاریم؟ بگو بچیم هر چیز میدارم پیسه میطلبی؟ آرد و روغن و قطعاتی خب حالا شما بر شو چیز دارین؟ نیست دقیقه وقت شما گوشت خوردین؟ نه نخوردین؟ بل می پزړه خیر بچه میشه خوب امرایتان کمک میشه انشالله قدرمنو هیوادوالو تاسو ولید دغه بابا یو خپل کار نه کوي هغه کوم سیخونه تیر شي اوس بیا ټوکې وتلی ورته ډاکټر ویلی ده چې باید د دې بیا یو ځل اپریشن وشي نو دی د خوراک پیسې نه لري چې ځان ته وړه غوړي راوړي دا بابا وایي چې 4 میاشتې کېږي چې زه راغلی یم مونږ اوسه پورې غوښه په سترګو لیدلی نه ده یو څوک بل څوک ورته سره وړو ماشومان هم نه لري همدا یو زه فرزندي اخیستی نور هېڅ هم نه لري دغه مورکې مور یې ده چې څومره فریاد یې وکړو څومره یې وژړل دغه کوټه تاسو خپله وګورئ دې ژمي ته وګورئ دی په دې یخه کوټه کې دی د شپې ورځې تېروي د دې بابا خپه هم داسې خرابه ده نو په هډوکې څومره دا یخ هوا بد لګېږي نو هیله کومه هیوادوالو چې د دغې معصوم ماشوم لپاره د دې ګلالۍ ماشوم لپاره مرسته وکړي ځکه چې دی ډېر زیات بېوزله دي ډېر زیات ناچارۍ او فقر او غربت سره مخ دی هیله کوم هیوادوالو چې له دوی سره مرسته وکړي که چیرې غواړئ مرسته وکړي نو زما د وټساپ شمېره ده 0 اویا 9 څلوېښت 283 د لیدو څخه مننه سوما نیمګړی زه دې په ژوند